ښکلي د سمې که د غره ښکلي دي ټوله دنیا کې پښتانه ښکلي دي او خیر دی د بل چا نه پوښتنه وکړه زما بریتونه ستا باڼه ښکلي دي شیطانه وسوسه درغله های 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 موږ ټول کوو توبه له جنګه واخ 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 او زه ګورم نن هغو سترګو ته بیا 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 په کوم لوري به تښتې رنګه واخ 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 هلته هر سړی له ډار ودرېدی نه شو خو زمونږ پکې کار ودرېدی نه شو او روغ به نه وم خو د ژڼو په اتڼ کې ما نه مخکې د چا پلار ودرېدلی نه شو نه نه داسې نه ده چې تا پرېښومه برباد شوم ستا غوندې به یو درجان سړي بازار کې واخلمه او ته که مې په خپلو تلو پښیمان نه کړې نو ومنه زه به مې لاسونو ته بنګړي بازار کې واخلم هم په لر مې زړه چولای هم په برو هېڅ سړی مې پوهه نه کړو په خبرو او یاره ځکه چې الله ورسره مل و احمدشاه بابا مات نه شو په لښکرو یاره ځکه چې الله ورسره مل و احمدشاه بابا مات نه شو په لښکرو یو تنه یې چې له تا نه ګیلې وکړم یو تنه یې چې له تا نه ګیلې وکړم زه په زړه باندې داغلی یم اکثرو بې له تا به پکې هېڅ خوشحاله نه یم بې له تا به پکې هېڅ خوشحاله نه یم که خدای سل چاته بنګله راکړه د زرو چا مو ځمکه په بل وپلورله یاره چا مزې وکړې زمونږ په نښترو او چې تر څو پورې کوي اتحاد نه وي امن نه راځي د صلح په سندرو چې تر څو پورې کوي اتحاد نه وي امن نه راځي د صلح په سندرو چېرته ځمه دا خپل ځان زندی کومه زه نورځای د ژوند نه ستړی یم ملګرو عالمان چې یادوي د جنت هورې عالمان چې یادوي د جنت هورې د هغې نه یو زما په نظر ته یې حبیبی come to host بس خو چې کوې ذکر د خدای په روژه ماتي کې ښه وشي رایاد مو شي مرګی په روژه ماتي کې او ستا غوندې مغرور نه مې هم صد د اوبو واورېده څه ناڅه بیمار ښه وي سړی په روژه ماتي کې او ته مې غېږ کې ونیوې سبحان الله دا څه حال دی واه لکه د یخو اوبو ګړی په روژه ماتي کې سمو لوی لوی امیدونه ترې لرل سمو لوی لوی امیدونه ترې لرل څه واړه واړه نیاتونه و د خلکو سترګې مې د زړه په زور اشنا ته پورته کړي دي وچې لمدې پاڼې باد هوا ته پورته کړي دي او واه واه په دوزخ کې جنتي شیبې راغلي دي واه واه نن لاسونه جانان ما ته پورته کړي دي او بیا د زړه د چا زارولو ته ښه کړی دی بیا د په هوا زړوکي چا ته پورته کړي
محبت لره نوم دې ورک شه کلی کې ښکلې ویړکې توره ښکړې دي نه او که په حجرو کې لالی مړ شو زه به خیرې د کلي وړکو ته کوم او په تا د نجونو محفل ته دی په لیوني یار د حجرې آبادې دي او په میلمنو د ډزې وشه تر نیمې شپې پورې یوازې ناسته ومه اوري به زما سندره شونډې بوسوي وګوره په زړه کافره شونډې بوسوي دلته یوه جنۍ که په مکتب پسې ژړه هاغلته یو څو نفره شونډې بوسوي ښکلي د سمې که د غره ښکلي دي ټوله دنیا کې پښتانه ښکلي دي او خیر دی د بل چا نه پوښتنه وکړه زما بریتونه ستا باڼه ښکلي دي په دې ښار کې څومره ړنګه خاموشي ده په دې ښار کې څومره ړنګه خاموشي ده په دې ښار کې څه ماتم ماښام دی ملامتي به زه په ځان ومنم عادي خبره ده راوغږېږه تا ته مې ټولې غلطۍ بخلي میاشت بختوره ده راوغږېږه څه په خامه خوله مې وغوښتله خدایه څه پخې زارۍ مې درته وکړې او دا خو ظلم دی جنته چې در نشم ناروا خوارۍ مې درته وکړې حاجي ګله ته عمره ښایې چې ورشم زه جنت ته نه ځم مخکې لا دې نه او زه د خپل وطن په رنځ دارو پوهېږم ګاونډیه تشکر د نظریې نه د خپلې خاورې نه ساتنه عبادت ګڼم د خپلې خاورې نه ساتنه عبادت ګڼم مرګ ککار زموږ د ژوند تمام کې نور به څه وکړي هسې به په مړو ځان بدنام کې نور به څه وکړي او خاورې مې ساقي ته د پښتون خمار غرور مشه مړه خو نسکور به راته جام کړي نور به څه وکړي غله د هوس هم د خپل ښایست له ښاره مه شړه را دې شي خپل زړونه دې لیلام کړي نور به څه وکړي او ښکلي که هر دم زړه ماتوي زما پرمای څه کم به د خپل حسن یو غلام کړي نور به څه وکړي کینا لږ به په قراره لیوني شو څه د کار خلک بېکاره لیوني شو او که د غره سړی پاگل و خو د غره و خدای موږ خو په هواره لیوني شو او لیونو سره رښتیا که حساب نه وي بیا به موږ پروردګاره لیوني شو पठान है लाला, हमसे थोड़ा तमीज से बात करना, क्योंकि जितना तुम्हारा कुल दिमाग है इससे ज्यादा तो अक्सर हमारा खराब रहता है।
से तेरी चटकने लगे, अटकने लगे इरादे मेरे। लहगी लहगी लटों से तेरी उलझने लगे, सुलझने लगे है वादे मेरे। तीखी तीखी अदा से तेरी चटकने लगे, अटकने लगे इरादे मेरे। लहगी लहगी लटों से तेरी उलझने